السلام علیکم ورګرو، زه یم محمد عابد. په دې ویډیو کې به تاسو ته زه نن د استری باره کې یو اهم معلومات درکوم. هغه معلومات دا دي چې کور کې خپل استری سپیډ نه تیزول یا سلو کول دي. ټول نه لومړی خو په دې ځان پوهېږئ چې زما د لاس کې دا اکویپمنټ دی یا ایلیمنټس دی، د دې باندې ځان پوه کړئ. د دې نه چې کوم سر کې دا نټ لګېدلی دی او د ټسپین په ذریعه باندې مونږ دا ایډجسټ کوو. نو که دا د رایټ سایډ ته بوځئ نو دی به رایټ سایډ ته تاووئ، نو دی به مطلب دا دی چې دغه کېږي، تیزېږي به، سپیډ به یې های کېږي د استری. او که دی بل سایډ ته تاووئ، لیفټ سایډ ته، نو دا به د دې استری سپیډ چې کوم دی هغه به سلو کېږي. مطلب دا دی چې هیټ به کموي. اکثر استری ډېر تیز وي، کپړې وسېزي، یا استری ډېر کم وي داسې چې نو هغه بیا کار صحیح نه کوي. د دې وجې نه به تاسو ته انشاءالله دا ویډیو چې کوم دا ډېره فایدهناک پروزي انشاءالله. مزر چې کوم ایلیمنټس لاس کې یو دا ستاسو فیول دپاره، او باقي چې کوم دغلته دا ما ټسپین لګولي دغه ځای کې همدغه ایلیمنټس لګېدلي دي. چې اوس د تاومه لیفټ سایډ ته تاومه، نو مطلب دا دی چې د آیرن سپیډ زیاتېږي. د دې الټا سیسټم وي، پکار دی چې رایټ سایډ ته چې کوم دی دی تیزېدلی، خو دی د لیفټ سایډ ته زیات تیزېږي. اوس زموږ استری چې کوم دی دا ایک باندې ولاړه ده، دا نارمل سپیډ دی. خو چېرې تاسو غواړئ چې دا دې تیزه شي، مطلب دا نو کوم هغه ایلیمنټس و هغه به نور هم لوز کړئ، مطلب دا دی چې واپس پی کړئ. ټیک ده، بیا به ستاسو دغه چې کوم دی استري د سپیډ به زیات شي. دا خو ساده طریقه وه. اوس که تاسو غواړئ چې موږ دا په ټسټ لایم چک کړو، نو داسې موږ تاسو د ویډیو کې کتلی شئ. ما په ټسټ لایم باندې چک کړی ده. دا ټسټ لایم په درته انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې جوړوم چې دا څنګه جوړېږي. دې سره تاسو چک کولی شئ استری کې شارټ یا نور کار پکې کولی شئ. د ټسټ لایم په ذریعه باندې ډېر کارونه پکې کېږي. او دې سره زموږ ویډیو سر ته رسي، ملاویږو به انشاءالله نیکسټ ویډیو کې. زموږ حوصله افزایۍ دپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تاسو ته نوې نوې ویډیوګانې راځي.